الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله هو الغني الحميد درود شريف من سيدنا محمد د الله رب العزت د مبارک او خیستو نمونو تذکرہ دا غی مفهوم او دا غی تقاضی ذکر کولے کی د الله پاک په پا اسماء الحسنا کې یو مبارک نوم الحمید دے قابل د تعریفونو او قابل د مدح د ثنا او د ستایلو هر حال کې الله پاک د تعریف لایق دی په خوشحالۍ کې په غم کې په سختۍ کې په سهولت کې او دا د الله پاک د اسماء جمال نه دی کوم چې په رحمت معنی دلالت کوي په قرآن پاک کې د الله د دې مبارک نوم شپاڑ زینو کی تذکرہ موجود دا دا اللہ پاک دا صفت حمید سے مطلب دے دیکھی ات خبر علماء ذکر کری دی لمبئی خبر ادا دا چی المحمود علی کل الاحوال دا اللہ ذات پا ار حالت کی دا تعریفن لائق دے ار حالت کی او پا ار صورت کی بد اللہ د ذات تعریف کولے کی دعا کیم ذکر کرے شوی دی الحمدللہ الذی لا یحمد علی الاحوال کلھا سواہ چې تعریفون صرف اغا اللہ لردی چې صرف واحد د اغا ذات دسی دے چې پار حالت کی تعریف کی د اللہ نما سوا دسی سوک نشت پدے کائنات کی چی پا ار حالت کی دا اغا تعریف کچھ ار حالت کی دا تعریف لائق صرف و صرف دا اللہ ذات دے زکا چی دا اللہ پا ذات کی نہ دا خطا امکانشتا و نہ دا غلطی امکانشتا نہ دا ظلم امکانشتا و نہ دا زیادتی امکانشتا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ دا دی صفت و تقاضا معنی 100% عمل کرو روایاتو کی راغلی کانا اذا اتاه الامر یسره چی پیغمبر علیہ السلام تا بدس یو کار مخلرالے چی ابد خوشالی کارو قال الحمدللہ الذی بنعمته تتم الصالحات ای تمام تعریفون اغا اللہ لردی چی دا اغا پا نعمت سرا خسی زنا اغا تمام کی گیو انتہا ترسی سمر چې خصی زونه دی صالحات د دې تکمیل د الله په نعمت سره کی گوی دعا به کول چې الله دا کوم خوشحالی دی راوستي دا ستا تعریف کو په دې معنی ستا شکر ادا کو او دا خوشحالی چې مکمل کیږي او پوره کیږي دا بستا یو نعمت دی د سینه د چې انسان یو خوشحالی ویني او بس اق خوشحالی بس پوری اره خوشحالی یو انتها لري او داغی یو انجامی ډیر خوشحالی دسی چې په ابتدا کې انسانانو ته خوشحالی ښکاری او آخر کې ته غم جوړ شي نو پیغمبر علیہ السلام با دا دعا کوله چې یا الله حمد دې تعالی را ستا په نعمت سره به دا خوشحالی انتها ته رسی او تمام کیږي با او پوره کیږي با و اذا اتاه الامر یکرهه او چې کله به الله ته پیغمبر علیہ السلام ته د الله د جانبه جس یو کار را لے یو مصیبت او تکلیف چی دد بخواخ نو قال الحمدللہ علی کل حال بے بیم فرمائل چی اللہ پر حالت کے ستا تعریف تھی خوشحالی کی بیم دا اللہ حمد کو
او په غم کې به د الله حمد کو او اسې سوچ د انسان او کی د بنده د الله سره دا څومره عجیب تعلق دی چې د انسان دوه کیفیت دی یا به دا خفه یو یا به خوشاله په خوشاله کې هم د الله حمد ذکر کوي او په خفګان کې هم د الله حمد ذکر کوي نو د الله حمد د د زندګۍ په هر حالت کې په خوشاله کې هم دا د الله نه خوشاله او په غم کې هم دا د الله نه خوشاله په خوشاله کې هم دا الله ته متوجه کیږي او په غم کې هم دا الله ته متوجه کیږي دا د عشق او د محبت انتها ده چې مخلوق د خپل خالق سره کوي د حضرت سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنہ په روایت کې تذکره راغلی چې پیغمبر علیه السلام فرمایل عجبت من قضاء الله عز وجل للمؤمن چې زه تعجب کوم چې الله دا کومه فیصله د بندې مؤمن د پاره کړې ده ان اصابه خیر حمد ربه چې د ته خیر ورسید د الله حمد ادا کی وا شکر او شکر ادا کی وین اصابت هو مصیبه او که مصیبت ورته ورسی حمد ربه و صبر نو دا بیا هم د الله حمد ادا کی او صبر کی المؤمن یوجر فی کل شی مؤمن سړی ته په هر کار کې ثواب ملاویږي بس زاویه نظر نیت بدلول غواړي طریقه د شریعت موافق کول غواړي نو په هر کار کې د ثواب ملاویږي حتی لقمتا یرفعها الی فی امرأته تر دې پوری چې یو انسان د خوراک یو لقمه را واخلي او د خپلې بیبي په خوله کې کیږي پیغمبر علیه السلام فرمایي په دیم د ته اجر او ثواب ملاویږي خوشحالۍ کې د الله حمد خود انسان په سمجھ کې راځي چې خوشحالي الله ورکړه نو په هغې د الله نه دا خوشحاله دی او د الله حمد بیان کو په غم کې به د الله حمد انسان څنګه کوي دا سیز د زده کولو دی او په ژوند کې د راوستلو دی د دوو خبرو به بنیادي طور باندې دا استحضار کوي د علامه ابن تیمیه رحم الله نقل کړی دی غم کې به یو دا د دې خبرې استحضار کوي چې د الله یو کارم د حکمت نه خالی نه دی نو دا کم غم چې راوستی دی نو په دې کې به ډیر زیات خیری او حکمت به بکی دویم به دا سوچ کوي چې یو زما اختیار دی او یو زما د رب اختیار دی زما اختیار نیمګړی دی زی د انجام نم نی خبر او زی د امتحان هم نیم خبر او د الله اختیار ډیر د خیر نه ډک دی نو د الله اختیار خو دو چې غم رالی او زما اختیار دو چې ما خوشحالي غوښتله نو د الله په اختیار به دا خوشحاله شي نو د حمد د ادا کولو توفیق به ورته میلاو شي یو به دا سوچ کوي چې د الله یو کارم د حکمت نه خالی نه دی لہذا که غم راغلی دی او زما یو ارمان مات شوی دی په دې کې هم خیر دی او حکمت دی او دویم دا چې زما د اختیار په مقابله کې د الله اختیار ډیر غوره او ډیر بهتر دی عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په حالاتو کې نکلی وی په هر یو مصیبت کې به درې پیرې د الله حمد ادا کو یو پیر به ویل یا الله وی شکر دی چې دا مصیبت دا د دنیا مصیبت ته د دین مصیبت نه دی او دوی به فرمایل چې یا الله شکر دی چې دومره قدر دی د دین سیوا مصیبت نه دی او درې به فرمایل چې یا الله شکر دی چې د صبر او د زعمل و توفیق دی را لپ کې را کړی دی چې که د صبر توفیق را ته پکې نه وې ملاو څومره حلاکت به وی او که دومره حد کې وی چې ما برداشت کولی نه بیا به سکېدل دا درې تعریفونه به په هر غم کې عمر صاحب کول چې شکر الحمدلله چې مصیبت د دنیا دی د دین مصیبت نه دی شکر دی چې دومره حده پورې دی د دین سیوا نه دی او شکر دی چې زه برداشت کولی شم زما د برداشت نه بار نه دی او دوی بزرگ په حالاتو کې راغلی چې ډیر سخت تکلیف کیو او په هغه کې د الله حمد ادا کو چته تپوس کو په دې کې څنګه د الله حمد ادا کې وی فرمایل چې به مصیبت گرفتارم نه کې به معصیت چې شکر په دې ادا کوم چې مصیبت کې نخته معصیت کې نه ما جسمانی مصیبت ته تکلیف دے راغلې دے خدای چې په ګناه کې او د الله په نافرمانی کې نه مفتلا بل حدیث مبارک کې راغلی پیغمبر علیه السلام فرمای عجبت للمؤمن
ویزه د بنده مومن په کار ډیر تعجب کوم. ان الله تعالی لم یقضی له قضاء الا کان خیرا له. الله چې بنده مومن له څه فیصله کوي عدد د پاره خیری. که چرته غم ورته رسی نو د الله حمد ادا شکر صبر کوي پاغی ماندی او جنت ته پیزی، او که خوشحالی ورته راځي حمد د الله ادا کوي پاغی ماندی جنت ته ځي. نو پیغمبر علیه السلام فرمایي چې زه د ده په دې کارونو باندې تعجب کوم، د ده هر یو کار خیر دی. بیا یو د خواصو حمد یو یو د عوامو حمد. عام خلک چې د الله شکر ادا کوي چرته په خوراک پیدا کوي، په لباس پہ ادا کوي، په دولت پہ ادا کوي، په دنیاوی کارونو بے صرف ادا کوي. نیکان خلق د دنیاوی کارونو په مقابله کې په دینی کارونو باندې د الله حمد ډیر ادا کوي، په دنیاوی ادا کوي. هو اصل او حقیقی نعمت او خو د دین نعمت ته، نو د دین په نعمت باندې د الله پاک شکر ډیر ادا کوي. نو د حمید معنا دا ده چې هغه ذات چې په هر حالت کې په غم کې هم د هغه تعریف کیږي او په خوشحالۍ کې هم د هغه تعریف کیږي. دویم مفهوم د دې دا دی چې حمده یستدعی حمده، چې د الله یو حمد د بل حمد تقاضا کوي. چې یو پیره دې د الله حمد ادا کو، بیا به بل حمد ادا کړي، بیا به بل حمد ادا کړي. یعنی څومره چې د الله حمد ادا کړي نو د دې تا ته ذاتي فایده راسي، او د دغې ذاتي فایدې تقاضا دا ده چې اوس بل حمد د الله ادا کړي، چې بل حمد ادا کو د هغې تقاضا دا ده چې بل حمد د الله ادا کړي. شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ فرمایلی انسان یو سا دنده راکاږي یو بهر ته، او په دې یو سامان د ده دوه شکرونه ادا کول دي. که بهر ته منه شي مړ کیږي، او چې دنده ننوتو کې منه شي مړ کیږي، او چې په دې باندې شکر ادا کو نو په دغه شکر والله بل شکر ادا کول پکار دی. او دا سلسله نه ختمیدونکې ده. ابن ابی دنیا رحم الله په کتاب شکر کې د بکر بن عبدالله رحم الله نه نقل کړی دی چې یو بنده د الله یو پی رحمت ادا کړي نو دا نعمت دی، او دا نعمت د دې وړومبي نعمت نه سیوا دی، نو په دې به د هغې نه ډیر حمد ادا کړي، او په هغې چې کوم ادا کړي ابه د هغې نه ډیر ادای. نو په دې حیثیت سره دا نه ختمیدونکې سلسله ده، او مسلسل به د ده د پاره جاری. نو یو حمد بل حمد را بلی، او بل حمد بل حمد را بلی، دا یو کړی ده چې نه ختمیږي. او حمید ذات هغې ته وایي چې تعریف در تعریف دا غی لایق او مستحقی اغا. دریم د دې په مفهوم کې دا داخل لی چې الحمید یضاعف ثواب حمدک اضعافا لا نهایت له، چې حمید د څه ذات ته چې ته د هغه تعریف اوکې نو په دې تعریف باندې بدل ډیر زیات ثواب در کی، چې هغه ثواب به نه ختمیدونکې. حدیث مبارک کې راغلی یو سړی ویل چې الحمدلله کثیرا، یا الله ستا ډیر زیات حمد دی. فرشته وی د دې د ثواب د لیکلو نه لاچار شول، فرشته هغه ثواب لیکلې نه شو. الله ته رجوع وکړله چې الله دې سړی الحمدلله کثیرا بس دا یو ځلی ویل خو زه نشم دا ثواب لیکلی، زما په وس او په طاقت کې نه دی. حالانکه د فرشتو دومره وس طاقت دی چې د انسان هر کار هر خبره لیکي، او په دې باندې ستړی کیږي نو ټول عمر یې لیکي. الله رب العزت ورته فرمایل او کتب ها کما قال عبدی کثیرا، بس د چې دا څنګه ویلی تی دسې ولیکا، د ثوابونو لیکلو کار زما شو، ثواب به پرې زه ورکو. نو دومره ثواب پرې ملاویږي چې هغه فرشتې لیکلی نه شي. الله پاکو فرمایي ته صرف دغه کلمم نقل کا، باقی ثواب پرې څومره ملاویږي دا حساب کتاب به والله زه کوم. د الله د صفت حمید یو معنی دا هم ده چې الله قدردان ذات دی. د قدردان مطلب دا دی چې په معمولی معمولی کار باندې الله پاک ډیر لوی اجر او ثواب ورکوي. حدیث مبارک راغلی پیغمبر علیه السلام فرمایي بینما رجل یمشی بطریق، په دې دوران کې یو سړی په لار باندې روان، وجد غصن شوکین علی الطریق فأخره، نو یو شاخی د ونې اولی چې د غنو والا دی او خلکو دی تکلیف دی، د لارې نه هغه شاخ اخوا کو، فشکر الله له فغفر له، نو الله د ده د دې کار قمر دردانی وکړله او په دې معنی د انسان وبخ.
پس دومره وړوکې شان دی کا چې د ونې یو شاخ د دې لارې نه جدا کو لري کو الله ته دا کار دومره خوښ شو وی به خو په دې مان چې وی به خو نو خپله رضا او جنت یې ورکو نو جنت یې ورکو صرف د ونې د یو شاخ د لارې نه په جدا کولو باندې او حدیث مبارک کې راغلی پیغمبر علیه السلام فرمایي چې یو سړی روټۍ وخوري او دا وایي الحمدلله الذي اطعمني هذا الطعام چې تعریفونه ټول هغه الله لره دي چې په ما باندې دا روټۍ وخوړله ورزقنیه من غیر حول مني ولا قوه او دا رزق ما ته الله راکړی دی او زما په کې هیڅ وس او طاقت نه و خالص په خپل فضل و کرم باندې راکو نو غفر له ما تقدم من ذنبي د چې ما قبل څومره ګناهونه کړي اټول په دې ویلو باندې معاف کیږي روټۍ روزانه خوري انسان درې څلور پیری خوري اره پیره بس دا وایا چې الحمدلله الذي اطعمني هذا الطعام پښتو کې وایه الله تعالی ډیر تعریف دی چې دا روټۍ دې را باندې وخوړله ورزقنیه من غیر حول مني ولا قوه یا الله زما وس دس نو بس تا راله په خپل فضل و کرم سره راکو نو فدی ما قبل گناهونه معاف کیږي کار څومره آسان دی او فیدې څومره لوی ده دا حمید ذات دی الله چې د دې عرص قدردانی کې او بل حدیث مبارک کې راغلی پیغمبر علیه السلام فرمایي چې یو انسان کپړې واچي او دا وایي الحمدلله الذي کسانی هذا تعریف هغه ذات لره دی چې ما لې دا لباس راکو ورزقنیه من غیر حول مني ولا قوه او دا لباس زما د وس دس کار نو خالص په خپل فضل و کرم سره راکو دا دوه خبرې کی چې تعریف الله لره دی چې ما لې دا لباس راکړی دی او دا زما د وس کار نو دا الله په خپل فضل و کرم سره راکو غفر له ما تقدم من ذنبه وما تاخر ما قبل گناهونه الله معاف کی او آینده گناهونه الله معاف کی مراد تی واړه گناهونه دي او دا آینده گناهونو د معاف کی دو مطلب داره چې آینده زندگی کې الله پاکي د گناهونو نه بچ او محفوظ سات نو دا الله د صفت حمید یو معنا دا شو چې هغه قدردان ذات ته په لګ عمل باندې ډیر ثواب انسان ته ورکړي علامه ابن کثیر رحمه الله د صفت حمید یو معنا دا ذکر کړی دا چې المحمود فی جمیع افعاله و اقواله و قدرته چې د الله ذات په تمام کارونو کې د حمد لایق دی الله چې څومره کارونه کړي ټول د حمد دي کومې فیصلې چې کوي دا ټول د حمد لایق دي موږ پوهیږو په دې باندې نه حالانکه الله چې څه کوي بظاهر زموږ په سمجھ کې کله نه راځي موږ ته د شدت او د تکلیف او د درد والا خبره ښکاري لیکن چونکه د الله ذات د حکمتونو نه ډک دی که موږ پوهیږو که نه پوهیږو د الله دغه ټول کارونه دا لایق د تعریف او لایق د ستاینې دي او کوم څیز چې موږ شر ګڼو نو هغه هم حقیقت کې موږ له شر نه یي په هغې کې هم دننه بلا خیر او برکت او د الله دا څومره لوی احسان دی چې د هر هغه کار حکم یې موږ ته کړی چې موږ له باعث د خیر دی او د هغه کار نه یې موږ منع کړي چې موږ له باعث د مصیبت او د آفت دی ګوره یو حدیث مبارک ته تاسو سوچو کې پیغمبر علیه السلام وفرمایل اے مهاجرینو وی د پنځو سیزونو نه پناه غواړئ الله دې تاسو وساتي د دې پنځو سیزونو نه چې تاسو دې سره مخامخ نشئ لومبی پیغمبر علیه السلام وفرمایل وی کوم قوم کې چې بی حایی فحش کار عام شي او اعلانیه او ښکاره کیږي وی الله به فتاون کې او په لوګه کې مبتلا کوي وبایي امراض به پرې راځي او لوګه به پرې راځي او داسې امراض او داسې لوګه به پرې راځي چې په ماقبل خلکو کې به اړو داغي مثال موجود دی مخکې به اړو په چا داسې تیر شوي که الله موږ ته دا راز نه وی ښکاره کړی او موږ د بېحایي په کارونو کې خدا نه خواسته مبتلا شوی وی نو موږ د وبایي امراضو سره مخ شوی وی او د لوګو سره مخ شوی وی دا به څومره مصیبت وی او دا الله احسان وکړو ښکاره کړو دا راز دوی مزیفاک صلی الله علیه وسلم فرمایي وی کوم قوم چې پناه تول کې کمی کوي وی الله به په قاصالۍ کې مبتلا کړي په مشقت کې به مبتلا کړي او ظالم باچا به په مسلط کړي ناب تول کې کمی د دریو مصیبتونو باعث دی قاصالۍ په خلکو راځي مشقتونه هم په خلکو باندې راځي
او د ظالم حکمرانانو د تسلط سبب او ذریعم جوړیږي. دا راز د پیغمبر علیه السلام په ذریعه سره الله مون تخکاره کو. که دا راز نه وي ښکاره او ټول امت کولی لکه څنګه چې اوس اکثر خلک کوي، نو ټول امت به دقسې په مشقت کې د ظالمانو حکمرانانو د تسلط د لاندې او په قاد سالۍ کې مبتلا شوی. دریم پیغمبر علیه السلام فرمایي، وی کم قوم چې د کم د خپلو مالونو زکات ورکول منع کړي، وی الله پې بارانونه بندی تر دې حده پورې، وی که چېرته دا څاروي نه وی نو الله به د اسمان نه یو څاڅکی هم نه وی راروله. دا څه باران چې کیږي دا الله د دغې نور مخلوق د خاطره کوي. که دا نور مخلوق نه وی نو یو څاڅکی باران به هم نه وی شوی. دا اوس الله موږ منع کړي د دې نه چې تاسو زکات منع کول مه کوئ، زکات ادا کوئ، نو دا څومره لوی د خیر کار الله موږ ته وښود. د دې د برکته د بارانونو رحمتونه موږ ته نصیب کیږي. څلورم پیغمبر علیه السلام وفرمایل چې کم قوم د الله سره خپله موحده ماته کړي او د الله د رسول سره موحده ماته کړي، موږ د اسلام په راوړلو سره د الله د ټولو احکاماتو د منلو عهد کړی دی، او د حضور پاک صلی الله علیه وسلم په رسالت منلو سره د پیغمبر علیه السلام د ټولو حکمونو د منلو عهد موږ کړی دی. نو فرمایي که دا څوک مات کړي نو د بهر دشمن به پې الله مسلط کړي. په قومونو باندې هم داسې کیږي او په خاندانونو هم داسې کیږي او په افراد هم داسې کیږي. قوم چې به حیثیت د قوم د الله او د رسول موحده ماته کړي نو الله پې بل قوم مسلط کړي، او خاندان چې مات کړي نو الله پې بل خاندان مسلط کړي، او فرد چې مات کړي نو الله پې د بهر نه بل فرد دشمن مسلط کړي، او وي د دوی په لاسونو کې چې څه دي هغه ټول ارس به دوی لوټ کړي، ارس به ترې واخلي. دا راز اوس الله موږ ته ښکاره کړی دی. او پنځم پیغمبر علیه السلام فرمایي، وی کله چې ارباب اقتدار د وس او د طاقت خلق د الله په کتاب باندې فیصلې نه کوي، وی د باهمي اختلافاتو سره به دا مخ کیږي. اوس د سوچ خبرې دي چې دا څومره لوی مصیبتونه دي، او د دې مصیبتونو اسباب الله موږ ته ښودلي، نو الله په دې باندې د صفت او د تعریف لایق دی، او دغه ذات ته حمید ذات ویلی کیږي. بیا فرمایي چې د الله ذات مستحق د حمد دی، ولو لم یحمده احد، اگر چې اسو کی تعریف لکی، که څوک د الله تعریف نم کوي نو الله د تعریف لایق دی او حمید دی. د الله صفات علما وی ازلی او ابدی دی، د همیشه ندی او همیشه به ای. په هغه وخت کې چې حمد کوونکی موجود نو بیا هم الله حمید ذات د تعریفونو لایق و، ځکه چې د هغه ذات د تعریفونو لایق دی، هغه د تعریف کوونکو خلکو محتاج نه دی. مخلوق خو داسې چې خلک تعریف کوي نو حمید به یو، که خلک تعریف نه کوي حمید به نه، لیکن د الله ذات د حمد کوونکو تعریف ته محتاجه نه دی. نو د الله ذات هغه د حمدونو لایق دی. او بیا فرمایي، حمده یتجاوز حدود الزمان والمکان، چې د الله حمد هغه نه د وخت پابند دی او نه د ځای پابند دی. د انسانانو تعریف چې کیږي یو خاص وخت کې کیږي، چې بې ځای د چا تعریفو کې بد ښکاري یو خاص ځای کې کیږي، چې بې ځای وکړي نو بد ښکاري په انسان. د زمانې هم پابندي و، د وخت هم او د ځای هم پابندي، او د الله تعریف هر ځای کې کوه، هر وخت کې کوه، هغه د الله د ذات لایق دی، او په هغې کې ایس قسمه د نامناسبتوب شایبه نه جوړیږي. او قرآن کې الله پاک هم دقسې ذکر کړی دی، ولو الحمد فی السماوات والارض، الله له په اسمانونو کې هم حمد دی، والله له په ځمکو کې هم حمد دی. دې کې عمومي مکان دی چې په هر ځای کې الله له حمد دی. او بیا فرمایي، له الحمد فی الاولی والآخره، دنیا کې مولا هم دی، آخرت کې مولا هم دی. دیکھیے د زمانی اموالی ته اشاره ده چې هر زمانہ کې الله د پاره حمد، او مخلوق ته چې دا کم تعریفونه ورکولې کیږي نو دا د الله د ذات نه اغستلې شي او د الله ورکړې شي. د الله هغه ذاتی دی او د بنده هغه ذاتی نه دی. د بنده چې څومره تعریفونه کیږي دام په حقیقت کې د خالق تعریفونه دي، ځکه د بنده چې څومره کمالات موجود دي نو دا ټول کمالات د ذاتی نه دي،
دا د الله ورکړی شوی کمالات دي. او بیا فرمای حمید اغه ذات ته ویل کیږي الذی لا یضاف الشر الی بحال من الاحوال، چې الله ته د شر نسبت نکیږي په هیڅ حالات کې. مخلوق کې خو خیر او شر کې دی شي، د مخلوق خبرو کې هم دوه قسمه کې دی شي، بعض خبرې به د خیر او بعض به د شر، او د مخلوق کارونه هم په دوه قسمه کې دی شي، بعض به د خیر او بعض به د شر، او د الله تمام اقوال خیر، تمام افعال خیر، اس قسم شر د الله ذات ته منسوب کیږي. حدیث مبارک راغلی پیغمبر علیہ السلام فرمای و الشر ليس اليك، و الشر یا الله ستا طرف ته نه دی. د دې څه مطلب دی؟ محدثینو د دې مختلف مطلبونه بیان کړي دي. و الشر ليس اليك مطلب د دې یو دا دی چې د شر په ذریعه یا الله ستا تقرب او نزدېکت نه حاصلېږي، ستا تقرب او نزدېکت د خیر په ذریعه سره حاصل. الله ته چې انسان نږدې کیږي په نیکۍ نږدې کیږي، په شر او په ګناه نه نږدې کیږي. او دا عرص الله ته برخیږي، الله یې قبلی او بدلی پرې ورکوي، خو خیر الله ته خیږي، شر الله ته نه خیږي. د نیکۍ کارونه وخیږي او قبول شي، و الله پرې اجر او ثواب ورکړي. بد کارونه الله نه قبلی نو هغه بره نه خیږي. او فرمایي د ادب تقاضا دا ده چې د شر د کارونو نسبت به د الله ذات ته نه کیږي، او د خیر د کارونو نسبت به د الله ذات ته کیږي. موږ داسې کوو چې د خیر کم کاری موږ د الله ذات ته منسوب کوو، او د شر کم کار چې موږ شیطان ته منسوب کوو. په خپلو ویلو کې اورېدلو کې د دې قسم خبرو مشاهده کیږي. او څلورم مطلب د دې حدیث مبارک دا دی چې د انجام په اعتبار سره شر الله ته منسوب ده دی. کم کار چې ښکاری شر، نو د نتیجې په اعتبار سره او د الله د حکمت د تقاضی په اعتبار سره هغه به سراسر خیر. او د الله په اسماء الحسنا کې د حمید مطلب دا شو چې الله ار قسمه د شر نه او د ظلم نه پاک دی، سچ کوي د فضل او د انصاف معاملې خلکو سره کوي. نو دا اطلا مطلب دی د الله د صفت حمید چې په هر حال کې د تعریف لایق دی، د یو هم نه بس د بل هم تقاضا کوي د الله ذات. ثواب چې کوم ورکوي په سو چند په دې حمد باندې ورکوي، قدردان ذات ته په لږ څه باندې ډېر څه ورکوي، په تمامو حالاتو کې د تعریف لایق دی. د الله د ذات د پاره د تعریف کولو د پاره نه د زمانی پابندی شته دی او نه د ځای پابندی شته دی، د حمد او د ثنا لایق دی. اگر چې هیڅوک هم ثنا ونه کړي او شر د الله طرف ته منسوب نه دی. د الله د دې صفت تقاضا ده چې موږ د الله ډیر زیات حمد ادا کړو، هر وخت د الله تعریف الحمدلله الحمدلله دا په ژبې سره کوو، الحمدلله الحمدلله په زړه سره کوو، په عمل سره کوو. په عمل سره دا دی چې الله را لکم نعمت را کړې ا د الله په مخالفت کې استعمال نه کړو. حضرت ام حانی رضی الله تعالی عنها د پیغمبر علیه السلام د تر لور ده، او یو ورځ پیغمبر علیه السلام ته ډېره زیاته عجیبه خبره وکړه. او د مشرانو خلکو د پاره دا خصوصي تحفه ده چې حضرت ام حانی رضی الله تعالی عنها د دې امت په مریضانو مشرانو باندې رحم کړي. پیغمبر علیه السلام ته وایي زه ډېره بوډۍ شوی یم، او وایي پاڅېدیم نشم، ګرځېدیم نشم، ادرېدیم نشم، وایي داسې څه وظیفه راته وخواه چې په ناسته ناسته باندې کوم او ډېر اجر او ثواب راته ملاوي. پیغمبر علیہ السلام ورته فرمایل سل پیری سبحان الله وایا، وید دې په بدله کې به الله تعالی ته دا اجر او ثواب درکې، لکه تا چې سل غلامان آزاد کی. او سل غلامان کم چې د اسماعیل علیہ السلام د اولاد سره تعلق ساتو، او غلامان چې تا آزاد کړه دومره اجر او ثواب به درته په سل پیری سبحان الله ویلو ملاو شي. سل پیری الحمدلله وایا، وی د دې اجر او ثواب به تا ته دا ملاو شي لکه سل اسونه چې سره د لګامه د الله په لار کې وقف کی. سل پیرې الله اکبر وایه، د دې اجر او ثواب به تا ته دا ملاو شي چې سل اوخان تیار کړی شوي د الله په لار کې ته قرباني کی. او سل پیرې لا اله الا الله وایه، د دې اجر او ثواب دا دی چې ځمکه او اسمانونه به ټول ستا د اجرونو د ثوابونو نه ډک شي، او اس سوکستان افضل نشی کیدلی مگر اغه سړی چې ستانه دا تسبیحات ډیر کړي
سبحان الله الحمد لله لا اله الا الله الله اكبر دا کلمه سلبری انسان وای کبیله بیله وای او کو یوزے وای نو گویا دا سل غلامان ذات کو سل اسونه دا الله پلار کی پیش کلو سلی او خان دا الله پلار کی پیش کلو زمک او اسمانو نہ ټول والله دا اجرونو د ثوابونو نہ ډاک شو دا سمر الوی کمال لے نو حضرت میحانی رضی اللہ تعالی عنہ ته پوز دا کړو چې زه کمزورم دسې وظیفرات او خایته پناست ناستې کوم پیغمبر علیہ السلام ورته فرمایل چې دا تسبیحات کوا او دا الله حمد دسې یو زبردست عبادت ته چې انسانان جنت تلاړ شي نو په جنت کې به د دې سلسله ختمیږي نو جنتونو کې چې خپل مینځ کې کینی او بحثو کې خبرې اترې او کې آخر کې به وای واخر دعواهم ان الحمد لله رب العالمین قرآن ذکر کړي چې آخري خبره به د دوی دی چې دوی به الحمد لله رب العالمین په جنت کې انسان د حمد پابند نه دی دا به د خوندونو د مزو دپاره په جنتونو کې الحمد لله ذکر کوي او د دې په ذریعه سره د الله د ذات محبت حاصلی څوک چې څومره ډیر د الله تعریف کوي دومره به الله ته نږدې کیږي او څوک چې څومره د الله د حمد او د تعریف نه لري دومره به د الله د ذات نه د انسان لري او د الله د دې صفت تقاضا دا ده چې انسان په ځان کې عاجزي پیدا کړي د هغې وجه او د هغې سبب دا دی دا څومره تعریفونه چې زمونږ د مخلوق کیږي دا اصل کې د الله د ذات تعریفونه دي ځکه چې زمونږ ذاتي څه کمالات نشته دي څه چې مونږ له راکړی شوي دي د الله د ذات نه راکړی شوي دي او دا خلک چې زمونږ تعریف کوي نو دا په اصل کې د الله د صفت ستاری چې الله پرده زمونږ په عیبونو باندې راچولې د هغې تعریف کوي ابن عطا رحم الله فرمایي من مدحک انما مدح ستر الله علیک وی چا چې ستا دا تعریف وکړو دی اصل کې ستا تعریف نه دی کړی وی دی د الله د هغې پردی تعریف کو چې په تا باندې راچول یو څیز ډېر سخت بیکار ہے او یو کس راشي ډېر ښایسته رنګ ولور کې مزیدار ی او څوک و چې هو ماشاءالله دا څومره ښایسته دی نو اصل کې د دې رنګ کوونکي سړي تعریف کو چې دا څومره ښایسته رنګ یې ورکړی چې د دې عیبونه پې پټ شولو نو دقسې چې څوک زمونږ تعریفونه وکړي نو الله په مونږ باندې پردې راچولی دي په حقیقت کې دا د الله د هغه پردو تعریف کوي او سفیان ابن عوینه رحم الله فرمایي لولا ستر الله عز وجل ما جالسنا احد وی کد الله دغه پردې نه وي وی مونږ سب هیڅوک هم نه وي ناستي کده انسان هغه پټ د ګناهونو اعمال ازله کې دننه پټ خواهشات هغه ښکاره شي نو وی هیڅوک به داسې نه وي چې دغه سره څوک کیږي دومره به بدې ښکاره شي دې خلکو ورې انسان په لکونو نه په کړلونو جرمونه وکړي الله یې پټ وساتي او په دې جرمونو کې یو جرم ښکاره شي او ټول خلک ورسره تعلق هم پرېږدي رد بد هم ورسره وایي د علاقې نه هم وشړي رشتې هم ورسره خلک ختمې کړي الله ته یو پرده اوچته کړي که الله دا پردې په دې انسانانو نه راچولې د هر چا به دا حالت چې څوک به هم داسې نه وی چې چا سره ناست وي د دې به لایق او مستحق نه وی نو څوک چې ستا تعریف کوي نو په اصل کې دا د الله د صفت تعریف کوي نو عاجزي ځان کې راوله او د چا د تعریفونو په ذریع سره په تکبر او په غرور او په خودپسندۍ کې مه مبتلا کیږه او د الله د دې صفت تقاضا دا ده چې مونږ د مخلوق سره هم داسې معامله وکړو د مخلوق د حوصله افزایی دپاره د هغوی تعریف کول شریعت د دې اجازت ورکوي دوه څیزونه ګورئ جدا جدا د دروغو تعریف کول نه د ژوندي انسان جایز دي او نه د مړ انسان بعض خلک په دروغو لګي د خلکو مدح وایي دا ټیک نه دي مشکات شریف کې روایت راغل چې مړ سړي له څوک په دروغه تعریف کوي فرشتې پې نوکارې لګوي وایي ته رښتیا داسې ته رښتیا داسې ژوندی انسان چې د هغه هم تعریف کیږي نو نقصان او ضرر او دویم دا چې بعض اوقات خلک دې کې د حدودو خیال نه ساتي افراط او تفرید پکې کوي بعض خلک د حد نه دومره ډېر تجاوز وکړي هر وخت د خلکو داسې تعریف وکړي چې هغه کې غرضانی پیدا شي نو دې تباه او برباد کی څوک چې مخامخ وي د چا تعریف کوي نو دې دشمن دې تباه او برباد پیغمبر علیه السلام فرمایي خاور ورته خلک دې اچولو لایق دې دا سړی
نو دابم نه کې چې دومره ډېر تعریفونه د خلکو کې چې بس بیخي په هغه کې لوی پیدا شي. او داسې هم نه ده چې ستا یو کشر، ستا یو بچی، ستا یو شاګرد هغه یو ښه کار وکړي او تې د سره تعریفونه کړي، دې سره زړونه ماتېږي، حوصله افزایی نه ملاوېږي. پیغمبر علیه السلام په ډېرو موقعو کې د ډېرو صحابو تعریف کړی د دې حوصله افزایی دپاره، نو د حوصله افزایی د حده پورې به دا کار کړي. او د حوصله افزایی دا معامله په عرض کې محمود او بهتره ده، خو د ټولو نه ښه اثرات په ازدواجي زندګۍ کې د دې دی. ډاکټر عبدالحی عریفي صاحب د اشرف علي تانوي رحمة الله علیه خلیفه تیر شو، ډېر عجیب خبره نقل کړ. یو ځل وې زه د چا ځای ته رالم، موریدو وی روټۍ پخ کړې وه، ما ته چې روټۍ کې خو د ما تعریف چې ماشاءالله څومره ښایسته او مزیدار روټۍ تیاره کړې، وی زنانه پسې پرده ناستې وه، په چغو چغو یې وژړ. ما تپوس وکړو چې دا ولې ژاړې، ویل چې 50 کاله مې دله پخه کړه، یو ورځ یې راته ده ونه ویل چې ښه دی پخ کړې. او وګوره ده وویل الله والا انسان چې تا دې ښه پخ کړ، ما ته څومره خوشحالي په دې میلاو شو. نو بچی سره به هم داسې کوي، زنانه سره به هم داسې کوي، زنانه به د خپل خاوند سره داسې کوي. په وړو کې وړو کې سیس کې به د تعریف، د شکر، د قدردانۍ الفاظ استعمالوي، دې سره حوصلې جو ټول عمر کپړې وینځي وینځي، چرته ورته چا ده ونه ویل چې الله دې تعالی جزای خیر درکړي، تا کفړی وي ټول عمر سړی سودا راوړي راوړي راوړي، یو پیرم ورته چرته داسې ښځې ونه ویل چې الله دې خوشحاله کړه چې داسې زونه دې راوړ. پردو خلکو سره دا کلمات استعمالیږي، خپل منځ کې د دې بخل کوم، او دې بخل هغه تعلقات دې ته جوړ کړي دي چې صرف او صرف رواجی تعلقات دي، اصلي او حقیقي رشتې په دې کې قائم نه دي پاتې شوي. مولانا عزیز الرحمن صاحب د دارالعلوم کراچی استاد حدیث او ناظم تعلیمات اوی چې ازدواجی زندگی د هغې د خوشګوارۍ دوه آسان کارونه دي. یو با په خو خبرو کې د یو بل تعریف کوي، او دویم با په هغه ناخوشګوار خبرو کې چې هغه بس غلطۍ سره وشي او قابل د اصلاح نه وي، نو یې په هغې کې به تاسو چشم پوشی کوو. داسې نه چې سترګې پټې کې بس چې ښځه څه کوي د سره دا تپوس نه کوي، نه، کم خبرې چې داسې وشي چې غیر اختیاري وشي او هغې کې د دې څه قصد او اراده نه، بس اوشو نور غلط اثرات یې نشته عاداتو کې، بس هغې کې به چشم پوشی کوي، به سترګې به پټې. او چې کم د عاداتو سره تعلق ساتي او مستقبل کې قابل د اصلاحي ابو په حکمت سره ټیک کې، نو دا دوه کارونه چې په خو خبرو کې تعریف کول او په بعضو خبرو کې چشم پوشی کول، په دې سره رشتې قائم او دائم پاتې کیږي. او د الله د صفت حمید تقاضا دا ده چې انسان په ځان کې دا صفات پیدا کړي. امام شافعي رحمۃ اللہ علیہ په حالاتو کې لیکلی دي، یو سړی روان و، ویل چې یا رب هل انت راضی نن لتمان راضی وکنه، یا الله تمانه خوشحاله کنه. شا طرف نور ته چا آواز وکړي، ته د الله نه خوشحاله وکنه. هغه ویل زه د الله نه سم خوشحاله شم، ته څوک یې چې ما ته دا خبره کړي؟ زه محمد ابن ادریس یم، امام شافعي. خجی پویا میکا زه به د الله نه څنګه راضی کیږم؟ نو امام شافعي رحمۃ اللہ علیہ ورته فرمایل اذا کان سرورک بالنقمه کسرورک بالنعمه فقد رضیت عن الله، چې په غمونو کې داسې خوشحاله د الله نه لکه په خوشحالو کې چې څنګه د الله نه خوشحاله، نو بیا ته د الله نه خوشحاله، او ته چې د الله نه خوشحاله شې نو الله ستا نه خوشحاله دی. که ته دا غواړې چې د الله په دربار کې زما څومره قدر دی، زه الله ته څومره نږدې، نو خپل زړه کې وګوره الله تا ته څومره نږدې دی. چې الله تا ته څومره نږدې دی، ته الله ته دومره نږدې، الله ستا نه څومره راضي دی. که دا معلومول غواړې نو ته د الله نه څومره راضي د دې اندازه واخله، چې ته څومره د الله نه راضي او خوشحاله، الله به ستا نه دومره راضي او خوشحاله. او بیا فرمای التخلق باخلاق الله، چې د الله دا څومره عادت دي بنیادم بدا په خپل ځان کې راولي، نو الله حمید ذات دی، بنیادم بم حمید کیږي، الله د تعریفونو لایق دی، دا بم ځان د تعریفونو لایق جوړي، بنده به حمید څنګه چې دا د تعریفونو لایق شي. علما فرمای الحمید من العباد من استقامت عقیدته،
چې د دې د پاره یو څو شرطونه دي بیا به دام د تعریفونو لایق چې عقیده درست او ټکی واستقامت اخلاقه اخلاق درست او ټکی واعماله واقواله وافعاله اعمال ټکی اقوال ټکی افعال ټکی. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرمائی چې څومره د انسان عقیده او اعمال ټکیږي دومره دا حمید یعنی د تعریفونو لایق کیږي، او څومره چې عقیده خرابیږي او اعمال خرابیږي نو دومره دا انسان د تعریفونو نه لری کیږي او جدا کیږي. نو دا د الله په اسماء الحسنا کې نن د الله د صفت حمید تذکره وه. الله پاک دې د دې په تقاضو موږ د عمل کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. د فیری طریقت رهبر شریعت او عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت ذلی امیر مولانا حزب الله جان صاحب د مدرسې نه ملګری راغلی دی د تعاون د پاره د چندی اپیل کوي. دا مدرسې ټول هم په دقې تعاونونو باندې چلیږي. شاید بهر ناستی بیا به صادر خور کی رابطه خو یې کړې وه کیدی شي راغلی بیا ورسره د خپل وس مطابق امداد وکړي. اللهم امین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. گناهونه معاف کړي موږ ټولو ناراضی شي مصیبتونو تکلیفونو آفتونو نم په امان کړي. د خپل ذات محبت هم نصیب کړي د خپل ذات پہچان راته را نصیب کړي. هر قسم گناهونو نه د نفس او شیطان د دوکونم بچ او محفوظ اوساتي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقی محمد. اذان کیږي بیا انشاءالله سنت کی.